بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو. رفیع الله امیری تاسو سره دی پنتون لخوانه په نننۍ ویډیو کې تاسو سره د ګرافیک ډیزاین چې کوم اتم قانون یا اخرنی قانون دی دغه درس وړاندې کوم چې د دې قانون نه پس دوستانو زموږ د ګرافیک ډیزاین عناصر او قانون چې دی دغه کورس ختمیږي چې دې نه پس تاسو ته د فوټوشاپ چې کوم عملی درسونه دي ان شاء الله په دغه چینل کې وړاندې کوم. اوس برا شو فنکشن ته چې فنکشن وایي ستا فنکشن چې دی د یو ډیزاین هدف یا کار مونږ ته ښایي، یعنی یو ډیزاین باندې چې مونږ کار کوو دغه هدف څه شی دی. که چېرته د یو کمرې مثال راواخلو، دکاندار نه مونږ پوښتنه کوو چې د دې کمره فنکشنالټي یا کار څه شی دی. هغه مونږ ته وایي فکر وکړئ چې په 80 میګا پکسل پورې تاسو ته عکس اخلي او تاسو ته مثال ویډیو کوي، او که چېرته تاسو په تیاره کې ځئ نو د لایټینګ یا د لایټ لپاره ضرورت نه. نو همداسې چې دی په ګرافیک ډیزاین کې چې کله مونږ یو څه ډیزاین کوو نو دغه هدف باید مونږ ته معلوم وي چې کوم هدف لپاره مونږ دغه ډیزاین کوو. که چېرته راشو دوستانو د ګرافیک ډیزاین په دنیا کې تاسو ته زه د ترافیکي اشارو یو مثال راواخلم، مثال د نو پارکینګ. د دې نو پارکینګ چې کوم علامې هدف یا کار دی دوستانو، ډرایور ته یا څوک چې موټر چلوي هغې ته دا دی چې تاسو دلته خپل موټر مودروئ، چې همدې هدف یا کار ته دوستانو فنکشن ویل کیږي. همداسې که چېرته د یو بینر مثال راواخلو دوستانو، په هغه بینر کې چې کوم د یو پروډکټ اعلان لګېدلی نو هدف یې د همدغه پروډکټ لپاره مارکیټینګ دی. همداسې چې دی په دغه بینر کې چې دی د کمپني لوګو هم لګېدلی چې د دې لوګو هدف یا کار چې دی د دې کمپني د شناخت لپاره پرې لګېدلی وي. د ښه مثالونو لپاره تاسو ته ما یو څو مثاله راغوست دوستانو. راځو دغه مثالونه ګورو چې دلته د فنکشن څخه په کوم بڼه باندې ترې استفاده شوې. که چېرته راشو دغه قاشق پنجې مثال راواخلو دوستانو، دغه قاشق پنجه چې دی د دې فورم یا ډیزاین چې دی ډېر پورته دی لیکن فنکشن نه لري، یعنی موږ نشو کولی چې دې نه استفاده کړو. که چېرته تاسو دغه قاشق پنجه راواخلئ دې باندې ډوډۍ وخورئ، زه فکر نه کوم چې دې باندې تاسو وکولی شئ ډوډۍ وخورئ. په همدغه اساس چې دی دوستانو دا فارم یا ډیزاین لري لیکن فنکشنالټي نه لري. بل مثال چې دی د دې چوکۍ مثال تاسو ته مې راغوستی. که چېرته تاسو راشئ دغه مثال ته هم وګورئ، دا مثال چې دی دا فورم یا شکل لري، ډیزاین لري، ډیزاین ښایسته ډیزاین دی، لیکن موږ نشو کولی چې دې نه د چوکۍ په حیث باندې ترې استفاده وکړو، یعنی هدف نه لري دوستانو، یعنی کار مونږ ترې نشي اخیستلی. بل مثال چې دی که چېرته تاسو راشئ دغه ویبپاڼې مثال وګورئ، دغه ویبپاڼه چې دی دوستانو نه فنکشن لري او نه فورم لري یا ډیزاین لري. که چېرته تاسو دغه مثال ته وګورئ دا هم فنکشن لري او هم فورم لري، چې تاسو دفعتاً اول ځل باندې تاسو دا ګورئ د دې فورم هم چې دی یا ډیزاین هم چې دی هم ښایسته دی، او بل چې دی فنکشن یا په کار باندې پوهېږي چې دغه ویبپاڼه چې دی د کوم هدف لپاره جوړ شوی. بل مثال چې دی دوستانو که چېرته تاسو راشئ دغه مثال وګورئ، په دغه مثال کې چې دی د دې فورم یا ډیزاین ښه دی دوستانو لیکن فنکشن نه لري. فنکشن ځکه نه لري چې دلته د سوشل میډیا د آیکنونو نه د پرنټ په بڼه باندې ترې استفاده شوې. همدارنګه تاسو په دې باید پوهیږئ دوستانو، که چېرته تاسو د یو کودکستان لپاره ډیزاین کوئ نو د کودکستان د ماشومانو لپاره تاسو ته ضرور نه ده چې د ټکس څخه استفاده وکړئ. مثال هغې ته رنګارنګ شیپونو څخه استفاده وکړئ، د کارټونونو څخه استفاده وکړئ، تر څو هغې چې کوم موضوع یا هدف یا فنکشنالټي دی ماشومان ځان ته راواخلي. همدارنګه دوستانو تاسو باید په دې باندې پوه شئ چې د کودکستان د اعلان یا بینر لپاره تاسو ته ضرور دی چې د رنګارنګ شیپونو څخه استفاده وکړئ، د کارټون څخه استفاده وکړئ. که چېرته تاسو د دې ماشومانو لپاره د ټکس څخه استفاده کوئ نو د دې بینر یا چې کوم ډیزاین دی دوستانو ماشومان هغه نشي کولی چې فنکشن یا هدف یې واخلي. همدارنګه د پوهنتون هلکانو ته تاسو نشي کولی چې د کارټون په بڼه باندې هغې ته اعلان یا بینر ورکړئ. نو د پوهنتون هلکانو لپاره دوستانو د ډیزاین هدف چې دی په یو بڼه باندې دی او د شاګردانو یا د کودکستان ماشومان لپاره چې دی په بل بڼه باندې دی. همدارنګه که چېرته تاسو راشئ دغه مثال وګورئ، په دغه مثال کې چې دی د دې فورم یا ډیزاین چې دی ښایسته دی لیکن فنکشن چې دی واضح نه دی، یعنی لیدونکی نشي کولی چې په اول ځل باندې دغه بورډ ولولي، مجبور دی چې یو څو سیکنډ دې ته فکر وکړي یا وګوري ورته هغې نه پس لوستلی شي. نو تاسو ته ضرور دی چې تاسو کله ډیزاین جوړوئ نو دغه ډیزاین چې کوم فورم دی فورم ښایسته کړئ یا ښایسته ډیزاین یې کړئ، او فنکشن چې دی یا کارآمد چې دی ښه درست ورته متوجه شي، تر څو په اول ځل باندې لیدونکي وکولی شي چې دغه ستاسو بورډ یا ډیزاین چې دی ولولي. دې نه پس چې دی دوستانو که چېرته تاسو دغه مثال ته راشئ، دا مثال چې دی د دې فورم ډیزاین چې دی ښایسته دی دوستانو لیکن فنکشن یې درست نه دی. که چېرته تاسو دغه مخ نه د دې ټکس لولئ بیفور یو لیو فارګیټ ټو پے ډو ناټ سټاپ، مطلب دغه دی چې د دې پروډکټ نه د دې دوکان نه چې تاسو څه واغوستو نو کوشش وکړئ چې وتښتئ، لیکن چې د دې مخ نه تاسو لولئ دا دلته ویل چې سټاپ ډو ناټ فارګیټ ټو پے بیفور یو لیو، دې مخ نه چې دی د دې فنکشن بیا واضح دی چې په اول ځل باندې لیدونکی چې دی دغه ټکس ګوري دوستانو نو هدف یا مفهوم نشي اغستلی.
نو موږ ته پکار دی دوستانو که چېرته موږ څه ډیزاین کوو نو کوشش د دې وکړو چې د دې ډیزاین چې کوم هدف یا فنکشنالټي چې دی هغه خلکو ته واضح څنګه چې تاسو ته مې په سمپلیسټي قانون کې هم ویل چې زموږ ډیزاین چې څومره ساده یا سمپل وي همدومره لیدونکي زر کولی شي چې دغه ډیزاین چې کوم هدف یا فنکشن دی هغه ځان ته واخلي. دوستانو دا د ګرافیک ډیزاین اخرنی قانون چې عبارت له فنکشن څخه او تاسو ته مې وړاندې کړل. د دې ویډیو سره زموږ د ګرافیک ډیزاین قوانین او عناصر چې دی پای ته رسیږي چې دې نه پس تاسو ته د فوټوشاپ عملي درسونه شروع کوم. نو د تاسو څخه مې هیله دا ده دوستانو چې دغه درسونه لایک کړئ، کمنټ ورکړئ، ور باندې نور دوستانو سره شریک کړئ ترڅو نور خلکو ته ورسیږي، هغې هم ترې ګټه پورته کړئ. تر بیا مو په خدای سپارم، ښه وخت ولرئ. الله پامان.